د رمضان المبارک میاشت را روانه ده. ډیر خلک د رمضان المبارک په میاشت کې زکات ورکوي او پکار هم دا ده چې د رمضان المبارک په میاشت کې زکات ورکړي شي. یوه وجه د هغې دا ده چې د رمضان المبارک په میاشت کې به د غریبانانو، د یتیمانو، د کونډو د هغې سره مالی مرسته وشي، نو هغې به په روژه کې ځان له په دې باندې روژه ماتې راوړي او د پېشمني دپاره به پکې خوراکونه ځان له راوړي او خپلو بچو له به پې د اختر جامې په اظهار وکړي. نو یو خو پکار دا ده چې یقینا دا زکات د رمضان المبارک په میاشت کې ورکړی شي، د دې خلکو سره مالی مرسته ده. او دویمه وجه دا ده چې د رمضان المبارک په دې میاشت کې الله تبارک وتعالی یو فرض په اویا باندې بدلی او یو نفل الله په فرض باندې بدلی. نو چې ته د رمضان المبارک په میاشت کې زکات ورکې، نو الله تبارک وتعالی درله په اویا چند باندې ثوابونه درکوي. بهر حال دا زکات چې دی دا د اسلام دریم اهم رکن دی. حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائے بنی الاسلام علی خمس، د اسلام بنیاد په پنځو خبرو باندې دی. هغې کې اول خبره دا ده چې شهادت الله اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله. اول خبره د اسلام چې ده نو هغه کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله دا ویلی. ځکه چې دا کلمه دې تر څو پورې ویلې نه ده تر هغې پورې خو ته مسلمان نه حسابېږي. نو منځنی ستن د اسلام د کوټې چې ده نو هغه کلمه د لا اله الا الله ده. دویم نبی علیه السلام فرمایي و اقام الصلات، د مونځ پابندي کول. په اسلام کې دویم اهم رکن چې هغه مونځ دی. چې کله کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله دا دی وویله، نو تا ته د ټول نه لومبی حکم چې په شریعت کې متوجه کیږي نو هغه د مونځ حکم دی. ځکه چې په دې مانځه کې انسان د الله سره رازداري شروع کړي، خبرې شروع کړي. په دې کې د الله سره مناجات کول دي، د الله سره ملاقات کول دي. په شریعت کې اوله خبره چې تا ته متوجه کیږي نه حکم د مانځه دی. دویم نبی علیہ السلام فرمای دریم و ایتاء الزکا، دریم حکم نبی علیہ السلام فرمای ورکول د زکات دی. نو زکات د اسلام دریم اهم رکن دی. او د زکات او د مانځه دا ذکر احادیث مبارکو کې اکثر یو ځای راغلی دی او قرآن مجید کې خو تقریبا اتیا پیری یو ځای راغلی دی. واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، کوم ځای چې د مونځ ذکر دی هلته سره ذکر دو زکات دی. او څلورم نبی علیه السلام فرمایي وحج البیت، د بیت الله شریف حج کول. من استطاع الیه سبیلا، څوک چې هلته د تلو طاقت لري په هغه باندې بیا حج فرض دی. او پنځم نبی علیه السلام فرمایي وصوم رمضان، د رمضان المبارک د میاشتې روجې نیول. د اسلام کوټه په دې پنځو خبرو باندې ولاړه ده. نو په دې کې درېیمه خبره او درېیم اهم رکن چې دی هغه ورکول د څه شي دي؟ د زکات. زکات چې څنګه مونځ فرض دی داسې زکات فرض دی. کو یو سړی د مونځ نه انکار کوي دی په دې سره کافر کیږي، کو یو انسان د زکات نه انکار کوي دی په دې سره کافر کیږي. پس یو سړی وایي چې مړه زکات پکې چا راوستی دی، مال زما دی، پیسې زما دي او زه به یې رالم بل چاته به ورکوم، دا پکې نشته، دا خو ټیکس دی. دی په دې خبرې سره څه شو؟ کافر شو، د اسلام نه ووتو. دې وجې نه کله چې ابوبکر رضی الله تعالی عنہ امیر المؤمنین شو،
نو څه خلکو د زکات نه انکار وکړو، منکرین زکات وګرځېدل او خبرې دا وکړه د نبی علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې په بیت المال کې پیسې نه وي، نو ځکه به نبی علیه السلام زکات غونډو. اوس خو بیت المال ډک دی، موږ نه ورکوو زکاتو، انکار یې وکړو. ابوبکر رضی الله تعالی اعلان وکړ زه به دوی سره جهاد کوم، زه به دوی سره جهاد کوم. عمر رضی الله تعالی ابوبکر رضی الله تعالی ته فرمایل وی ابوبکر ته دوی سره څنګه جهاد کوي، جهاد ور سره ته څنګه؟ ځکه ما د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه اوریدلی دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وی ما ته حکم شوی دی چې ان اقاتل الناس حتى يقولوا لا اله الا الله، زه به د خلکو سره تر هغې پورې جهاد کوم تر څو چې هغوی لا اله الا الله دا کلمه نه ویلي. نو دوی خو کلمه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه وایي، مونځ کوي، نو بیا ورسره ته جهاد په کوم دلیل کوي؟ نبی علیہ السلام فرمایي چې لا اله الا الله نه وایي زه به ورسره جهاد کوم، او دوی خو لا اله الا الله وایي، نو ته ورسره جهاد څنګه کوي؟ ابوبکر رضی الله تعالی فرمایل وی قسم په الله زه به د دوی سره جهاد کوم لو منعوني، دوی کو چرته منع کو زمانه عقالا هغه پړه په کوم پړي چې به دوی اوخ تړو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته به ورکو او مال یې را نه کو، زه به سره بیا هم جهاد کوم. کم پړي باندې چې اوخ تړلی شي او دوی به نبی علیه الصلاۃ والسلام ته په زکات کې ورکو او زمانه یې منع کو، زه به سره څه کوم؟ جهاد کوم. او بیا ابوبکر رضی الله تعالی داسې وکړل. عمر رضی الله تعالی فرمایي وروسته مونږ پوه شو چې الله تبارک وتعالی د ابوبکر صدیق سینه په دې خبره باندې کولاو کړې وه، او په حق باندې مونږ خطا وو، الله تبارک وتعالی د هغه سینه کولاو کړې وه په دې خبره باندې. نو به هر حال زکات دا د اسلام اهم رکن دی، اهم رکن. کو څوک ترې نه انکار کوي نو په دې سره دی څه کېږي؟ کافر کېږي. به هر حال ډېر خلک داسې دی چې په مال باندې مین دي، منظم کوي، روجیم نیسي، هر کار کوي، خو چې د زکات ورته ووایي نو دا خبره پې ډېره زیاته بده لګي. مال زما دی او زه به غریب ته ورکوم، نو کو انکار ترې نه کوي خو کافر کېږي پې، او کو انکار ترې نه کوي زکات نه ورکوي په دې سره ته فاسق فاجر ګرځي بیا او مستحق د جهنم ګرځي. د دې وجې نه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وی په ما باندې 3 قسمه خلک پیښ شو چې هغه جنت ته روانو، او 3 قسمه خلک په ما باندې پیښ شو چې هغه جهنم ته روانو. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اول هغه کسان چې په ما پیښ شو هغه جنت ته روانو، یو په هغې کې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي فالشهید شهید د الله په لار کې. کم انسان چې د الله تبارک وتعالی په لار کې شهید شوی دی، نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ما په خپله ولیدل چې دا جنت ته روان. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وعبد مملوک احسن عبادت ربه، هغه غلام را باندې پیشو چې په غلامۍ کې د الله بندگی کړې ده، په غلامۍ کې د الله بندگی کړې ده او د خپل مالک خدمت کړې ده. مطلب دا دی یو سړی د چا نوکر دی، مزدور دی، ورسره د هغه خدمت هم کوي، خپلې پیسې هم حلالوي او د رب بندگی پکې هم کوي. هغه نوکری کې، سرکاري نوکری کې، پرایویټ نوکری کې، خپله نوکري هم په ایماندارۍ سره کوي او د الله عبادت پکې هم کوي. نبی علیه السلام فرمایي دغه خلک مې ولیدل چې دا جنت ته روان دي. نن سبا اکثر خلک دا عذر کوي که نه، وایي زه مونځ کوم نو مالک مې خفه کېږي، یا د ډیوټۍ په دوران کې وایي د مونځ نه ډیوټي کول دا ډېر ضروري دي. دا ډېره غلط فهمي ده. هغه نوکري به د سره کوي نه، په کومه نوکري کې چې ته د الله عبادت نشي کولی، هغه نوکري کول جایز نه دي. په کومه نوکرۍ کې ته فرض عبادت نشي کولی، دغه نوکري کول جایز نه دي. دا د خلکو ځان له کار کتلی دی چې لومبی ډیوټي ده، وروستو مونځونه دي، لومبی مونځ ده، وروستو نوکري ده. اصل کې خبره داسې ده. نو نبی علیه السلام فرمایي هغه سړی مې ولیدو چې جنت ته روانو چې د خپل مالک د خدمت سره سره د خپل رب بندګي هم کوله. او دریم نبی علیه السلام فرمایي هغه عیادال انسان، اهلدار انسان چې الله ورله ډېر اهل و عیال ورکړی دی، د هغې باوجود چې کومه روزي ده په هغې باندې قناعت کوي، په هغې باندې شکر وباسي او د چا نه سوال نه کوي.
دا انسان مې په خپلو سترګو ولیدو نبي علیه السلام فرمایي چې جنت ته روان دی. نو دا درې قسمه خلک څه دي؟ جنتیان دي. کم کم؟ یو نبی علیه السلام فرمایي شهید. دویم هغه انسان چې د خپل مالک د خدمت سره د رب بندگی هم کوي. او دریم نبی علیه السلام فرمایي یو انسان عیالدار دی، بال بچ دی، الله تبارک وتعالی ورله ډېر بال بچ ورکړی دی، خو چې کومه روزي ده په هغې باندې د الله شکر ادا کوي او د خلکو نه سوال نه کوي. بیا نبی علیه السلام فرمایي وایي درې قسمه خلک مې داسې ولید چې هغه جهنم ته روان دي. جهنم ته روان دي. یو په هغې کې نبی علیه السلام فرمایي فامیر مسلط، ظالم بادشاه. ظالم بادشاه مې ولیدو چې الله تبارک وتعالی ورله بادشاهي ورکړې ده، نور خلک د ده ما تحت هسې د ده لاندې او بیا پې هم دی څه کوي؟ ظلمونه کوي. ظالم بادشاه. او دویم نبی علیه السلام فرمایي هغه انسان مې ولید چې جهنم ته روان دی چې الله ورله مال ورکړی دی او د هغې باوجود د هغې زکات نه ادا کوي. الله ورله مال ورکړی دی او د هغې باوجود لږه غونته کې ایسه ده، 40 روپۍ ده، په 1 لاکو کې 2,500 روپۍ دي. دا څه شی دی؟ بیا هم دی د الله حق نه ورکوي. مال ورم الله ورکړی، بیا هم دی د الله حق نه ورکوي. او دریم نبی علیه السلام فرمایي وفقیر فخور، غریب متکبره. غریب متکبره، غریب هم دی او تکبر هم کوي. ځکه مالدار تکبر کوي خو زه په د خپلو پیسو باندې مست دی که نه، مس کېږي. اگر چې د هغه ټکانم جهنم دی چې په مال باندې تکبر کوي. خو د هغه نه بدترین بیا دا ده چې مال ورسره هم نشته او بیا هم تکبر کوي. نو نبی علیه السلام فرمایي وایي دا درې انسانان مې ولیدل چې دا جهنم ته روان دي. الله تبارک وتعالی دې په اولو دریو کې مونږ راولي، په دې اخرو دریو کې دې مونږ نه راولي الله تبارک وتعالی. نو به هر حال نبی علیه السلام فرمایي چې هغه انسان چې الله ولله مال ورکړی دی او د زکات نه ورکوي، دا انسان څه دی؟ جهنمی دی، جهنمی. د دې وجې نه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي من اتاه الله مالا، چاته چې الله تبارک وتعالی مال ورکړی دی فلم یؤد زکاته او بیا هم د هغې زکات نه ورکوي، مثل له یوم القیامه، الله تبارک وتعالی به د ته په دې غاړه کې ورواچوي شجاعا اقرع، داسې مار چې بهادر به وي او په سر باندې به ګنجې وي. د شجاع بعضې معنی کړی هغه مار چې په لکۍ باندې ودرېږي. مونږ چې ورته کوم مار وایو؟ چمچمار ورته وایي که نه؟ چمچمار ورته وایي یا ورته هغه چجې والا مار وایي، داسې نیغ چې ولاړ وي، ده ته شجاع ویلی شي. شجاع هغه مار چې داسې دا سر نیغ نیولی وي، الله تبارک وتعالی به دا مار دته په دې مرۍ کې ور واچوي اقرع او په سر باندې به ګنجې وي. په سر به ګنجې ځکه وي محدثینو لیکلي دي چې د ده په دې سر کې به دومره زهر چې د هغې زهرو د وجې نه د ده په سر به ویښته نه کېږي، داسې زخریله مار به وي. او له زبیبتانې، د هغه د سترګو د پاسه به 2 تور ټاکې وي. دا تاسو کتلی که نه؟ مونږ خلک وایي دا 4 سترګې سپی دی. د کم سپي د سترګو د پاسه چې تور داغونه مونږ ته 4 سترګې، نو دا 4 سترګې نه، خو داسې سپی ناکاره ډېر زیات وي. د دې مار د دې سترګو د پاسه به 2 داغونه وي، دا اشاره ده د ناکاروالي ته. او نبی علیه السلام فرمایي یطوقه یوم القیامه، الله تبارک وتعالی به د ده په دې سټ کې ور واچوي، ثم یاخذ بلحظمتیه، بیا به هغه د ده په دې وښکو کې د خپله خوله ورکوي، ده ته به ټکونه ورکوي او دا مال به ورته وایي انا مالک و انا کنزک، زه خو مار نه یم، زه خو ستا هغه مال یم، زه خو ستا هغه خزانه یم چې په دنیا کې دې جمع کولم او زکات ته نه ورکو، نن الله تبارک وتعالی مال د مار شکل لا کړی، زه په تا باندې مسلط کړی یم چې زه به تا ته دا سزا در کوم تر هغې ورځې پورې تر څو چې قیامت نه دی قایم شوی. په میدان محشر کې به ته دا سزا وي، بیا به په اخر کې فیصله وشي یا به جنت ته ځي یا به جهنم ته ځي. خو په میدان محشر کې به خلک په نورو سزاګانو کې مبتلا وي، دی به په دې سزا کې مبتلا چې الله په ده باندې یو ښامار مسلط کړی. الله تبارک وتعالی دې دغې نه مونږ ته پناه راکړي. به هر حال الله مال درکړی دی، د هغې مال زکات ورکول پکار دي. خاص کر زنانه چې دي، زنانه
دوی اکثر د دې سرو باندې ډیر زیات خوشحاليږي زنانه دې ته ډیر خوشحاليږي چې مال لس تولې کاله او مال شل تولې کاله او خو بیا ورته زکات ورکا نو اخو بیا په دې باندې سمې نه راځي وای ما سره پیسې کم دي زه د زکات ته سنور کما زه ته دا کالی دي خرج کا زکات ورکا کاله به خرڅي خو زکات ورکا کو خاوني ورکو خو ډیر خدا کو نه ورکه ګناګار خو پیتای نو زنانه کالو ته خوشحاليږي او بیا په زکات باندې سمې نه راځي حالانکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواله او زنانه رااله هغه د سرو زرو بنگړي په لاس کړیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د هغه بنگړو ته وکتل وی ته د دې زکات ورکای هغه زنانه ورته وی نه د الله پاک پیغمبر زه خو زکات نه ورکوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل دا خو ته د ور بنگړي لاسونو ته چولې دي دا خو د ور د جهنم بنگړي دي چې تعالی لاسونو ته چولې چې د زکات نه ورکای الله تبارک وتعالى فرمای والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله هغه کسان چې سو سپین دا خزانه کوي خو د الله په لار کې ورکړه نه کوي زکات نه ورکوي فبشرهم بعذاب الیم الله تبارک وتعالى فرمای په درناک عذاب ورته زیره ورکا په درناک عذاب ورته زیره ورکا زیره ورته څنګه ورکا عذاب خو زیره نه دی دا خو بد خبر دی معنی دا چې څنګه ته د سرو زرو ته خوشاليږي بیا داسې د الله عذاب تم خوشاله وسه چې زکات نه ورکای او الله تبارک وتعالى فرمای یوم یحمى عليها في نار جهنم دا سرو سپین په اور د جهنم کې تودول کیږي فتقوا بها جباههم پدې تندو ورته داغ ور کوي وجنوبهم پدې اړخونو ورته داغونه ور کوي وظهورهم پدې شاګانو ورته الله تبارک وتعالى داغونه ور کوي او وبته ویل شي هذا ما كنزتم لانفسكم دا خو هغه سره دي دا خو سپین دي دا کالو ته خوشالي دي چې دا می امیل دي دا می والی دي دا می بنگلي دي ته دې ته خوشالي دا خو هغه کالی دي چې تاسو زکات نه ورکو فذوقوا ما كنتم تكنزون اوس د هغه سو سزا اوسکا د هغه خزانو سزا اوسکا کوم چې تاسو ځان له خزانه کړیو دا هغه سو دا هغه سپینو سزا اوسکا چې کوم تاسو ځان له خزانه کول او زکات ته نه ورکو زه هغه زنانه او ته هغه خويندو میندو ته ما چې د چا سره سره دي د چا سره سپین دي د دې بیا زکات هم ورکوي یوازې کول نه دي ورنه دا سره سپین دا با الله تبارک وتعالى په اور د جهنم کې ګرمه تعالی په بیا داغونه درکې نو د دې زکات ورکول دا خامخه لازمی فکر دی الله مال را کړی د سر زر چې دی ونی می تولی سپین زر 250 نیمه تولی نغدی پیسې چې دي چې د 250 نیمه تول دغه ترسي قیمت ترسي نو زکات په ورکي په دې زکات باندې مال کمیږي نه په دې زکات باندې مال زیاتیږي او چا چې زکات نه ورکړي نبی رسول الله والسلام فرمای دا جهنمی انسان دی او کم انسان چې زکات ورکړي نبی رسول الله والسلام ورته په دنیا کې زیره ورکړي چې دا جنتی انسان دی لکه حدیث مبارک کې راځي د بنو قزاعه او سړی راغی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ودرېدو وی د الله پاک پیغمبره پتا باندې ایمان راوړی دی او دا گواہی مې کړې چې لا اله الا الله محمد رسول الله پتا مې ایمان راوړی دی د الله پاک پیغمبره دیم دا چې زه د مونږ پابندي هم کوم مونږ هم کوم دریم دا چې زه د رمضان المبارک روزي هم نسما او پنځم دا چې د رمضان المبارک پښپو کې د الله عبادت هم کوم د رمضان المبارک د ورځې روزي نسم او د شپې عبادت کوم او دا رنګ واتیت الزکات او زه زکات هم ورکوم نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ومن مات علی هذا کان من الصدیقین والشهداء کوڅوک په دې حالت کې مرشو لکه دا کمی خبرې چې تا وکړي چې الله پاک پیغمبر پتا ایمان راوړی دی د منځ پابندي کوما زکات ورکوما د رمضان المبارک پر روزم نسما نبی علیہ السلام فرمایل چې دا کارونه چا کول او د مل شو نو د حساب په صدیقین او په شهداو کې نو مطلب دا دی چې څوک زکات ورکوي نبی علیہ السلام فرمایي دا څه دی جنتی انسان دی او چا چې زکات نه ورکړي نبی علیہ السلام فرمایي و مې لیدو چې جهنم ته روان دی الله ولا مال ورکړي دی او بیا هم زکات نه ورکړي نبی علیہ السلام فرمایي ما اولید دغه انسان چې دا چرته روان دی جهنم ته روان دی دا رنګ بل حدیث مبارک کې راځي یو صحابي راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل
دا الله پاک پیغمبره ما ته داسې یو عمل وښیه چې زه کوم الله پې ما جنت ته داخل کړي ما ته زه مختصر اعمال وښیه چې زه کومه چې ما په الله تبارک وتعالی په ما جنت ته داخل کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل تعبد الله لا تشرك به شیئا دا الله بندگی کوا خدا الله سره په بندگی کې څوک شریک مگر زو خدا کار کوا. دوی مرته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل فرض منځونه چې دا کوا فرض منځونه ته دې پابندی کو دا مفریدا. درې مرته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایو وی فرض زکات چې پتا کم دې دا ور کوا زکات ورکوا. او سلورم ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل وی د رمضان المبارک روزي نیسه د رمضان المبارک روزي نیسه. هغه صحابي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خوانه چې روانې ده کنه یو خبره وکړه وی والذي نفسي بيده لا ازيد على هذا ولا انقص منه وی زما دی په هغه ذات باندې قسمی د کوم ذات چې زما روح دغه په قبضه کې ده کمی خبرې چې راته تا وکړې د الله پاک پیغمبره نه به په دې زیادت کوم او نه به په دې کې کمې کوم. او روان شو چې څنګه روان شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی کو څوک غواړي په دنیا کې چې جنتی انسان وینه منوي دي صحابي ته وګورئ کو په دنیا کې د چا دا خواهش وکنه چې ما یو جنتی انسان ولیدې هغه دې صحابي ته وګوري. ګورای صحابي ته سوي وی د الله پاک پیغمبر نه به په زیادت کوم نه پکې کمې کوما. نو د شریعت په کارونو کې د ځان نه زیادت هم نشي کولی او د ځان نه کمې هم نشي کولی. زیادت کولم بدعت ته کمې کول په کوم څه دی بدعت ته. نو د شریعت په کارونو کې د ځان نه کمې زیاتې نشي کولی. هغه ورته د الله پاک پیغمبر چې تا را تسوي هم دک شان به زکوما. نبی رسول الله فرمایل ای زما صحابه کرامو کوی چې په دنیا کې موږ جنتی انسان ولید نو دا صحابي روان دی وګورئ ورته وګورئ ته دا جنتی انسان دی. هغه ورته څه ویلي وي د الله پاک پیغمبر زه به څه ورکوم زکات څه به ورکوم زکات. نو زکات په معامله کې مو خلک ډېر زیات سوس یو ښه د رمضان المبارک روز هر کار کې چې پیسو له سر راځي بیا سوس یو پار شي کنو هر کار ته نه چې پیسو له پکې سر راشي کنه بیا سوس یو منظم خکو روزیم خنیسو نفلونم خکو ذکر اسکارم خکو په زکات ورکول کې سيو سستیو. نو د زکات کې مسله دا ده چې د کې مال دی دا مال دومره خوږ سیز نه دی دا پاتې کېدونکی دی او یقین وکړه چې څومره پسې ولګېدې په دې مال پسې کړه دومره به درنه تښتي دومره به درنه تښتي منډه به پسې وای خو په لاس نه راځي یو ورځ ورته شاکه مړه وای ته هسې په لاس نه راځي صحیح ده. نو زه نور د خپل ژوند الله ته ورکوم د الله عبادت ته ورکوم د الله بندګۍ ته ورکوم دا مال به در پسې په خپله بیا شاته را روان شي صحیح ده. نو دا درته نه یم چې مال مه ګټئ مال ګټئ خو د الله حق پکې مه هېروئ مال ګټئ خو د الله حق پکې مه هېروئ چې الله 1,00,000 روپۍ درکړي دي نو 2,500 روپۍ څه دي دا 2,500 دي پکې نه کنه دا 2,500 ته د الله په لار کې ورکا. نو روزه را روانه ده د هغې دپاره اول تیاری دا دی چې موږ دا قصد وکړو چې زه به نفلي صدقات خو ورکوم خو انشاءالله چې خپل فرض زکات دا به د ټول نه اول ورکوم فرض زکات ورکوم چې د الله په دربار کې زما غاړه خلاص شي کم مسکین دي کم یتیمان دي کم غریبانان دي چې هغې پې ځان له د روژې تیاری وکړي او الله به زما ذمه خلاصه کړي. الله تبارک وتعالی د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.